السلام علیکم ګرانو او قدرمنو زده کوونکو، په دې هیله چې جوړ او روغ اوسئ. زمونږ نننی مضمون اسلامي ښوونه او روزنه ده. مضمون زمونږ دی نن د الله ذاتی صفتونه، چې دا هم زمونږ اولنی او دویم او دریم درس سره تړل شوی دی، چې زمونږ څلورم لوست دی او پاڼه ده د دې درس اومه. ښه، زه هم هدا نور. د الله ذاتی صفتونه، د الله ذاتی صفتونه په لاندې ډول دي. تاسو ته مونږ نن د الله ذاتی صفتونه بیانوو، چې هغه دي اولنی صفت د الله قدرت، یعنی الله تعالی په هر څه باندې توانا دی. قدرت، توانایی. توانایی څه ته وایي؟ توانایی په دې معنا چې الله کولی شي چې هر کار وکړي. په دې ډول باندې مونږ د الله په صفاتو کې د هغه ته اولنی صفت څه ورکړی؟ قدرت. دویم صفت د الله د اراده. که چیرته الله وغواړي چې یو کار وشي، هغه کیږي، او که چیرته ونه غواړي چې یو کار ونه شي، هغه نه کیږي. نو هغې ته مونږ اراده وایو. اراده په دې معنا چې قصد کول، یو شي ته اراده کول، تصمیم نیول، هغې ته مونږ اراده وایو. همچنان په عربي کې مونږ ورته وایو کن فیکون. نو دې دپاره مونږ هغې ته دویم صفت ورکړی دی. دریم صفت سما. سما یعنی اوریدونکی. الله تعالی زمونږ ستاسو آواز اوري، حتی د میږي آواز هم اوري. نو دا هم د الله دریم صفت دی چې هغې ته اوریدل وایي، سمیع. صحیح شو. هغې نه پس راځو څلورم صفت، چې د الله څلورم صفت دی بصر. بصر لیدل، یعنی د دې صفات دا دی چې الله هر څه ویني، که هغه کار په تیاره کې وشي او که په رڼا کې. ضرور نه دی چې مونږ وغواړو یو کار پټ وکړو نو هغه الله نه ویني. الله هر څه ویني، هغه سمیع بصیر دی. هغې دپاره مونږ هغې ته څلورم صفت، ذاتی صفت، بصیر لیدونکی دی. الله هر څه ویني. پنځم صفت علم، پوها، یعنی هغه علم چې خدای پاک لري، الله پاک لري، هغه هیڅ انسان نه لري. هغې دپاره هغې ته مونږ علیم صفت ورکړی دی، چې الله تعالی په هر څه باندې باخبره دی، په هر څه باندې پوهیږي. یعنی علم آدم الاسما، یعنی انسان ته خدای پاک نومونه وښودل. دې دپاره الله تعالی علیم دی، په هر څه باندې پوه دی. شپږم صفت حیات. شپږم صفت حیات دی، چې د هغې معنی ده ژوند. الله تعالی مونږ ته ژوند راکړی دی. چا ته ژوند ورکړی؟ انسان، حیوان. صحیح شو. الله تعالی حیات ورکوونکی دی، چې هغې ته مونږ الخالق وایو. بیا ځو وم صفت ته، چې وم صفت دی کلام. کلام په دې معنی چې خبرې کول. الله تعالی پیغمبرانو سره خبرې کولې. صحیح شو. کم پیغمبر سره؟ موسی علیه السلام سره. ځکه هغې ته کلیم الله وایي. تاسو خبر یې موسی علیه السلام ته ولې کلیم الله وایي؟ ځکه چې موسی علیه السلام سره هر وخت خبرې کولې. الله تعالی خبرې کولو پیغمبر سره هم دا وم صفت شو. نو ګرانو او قدرمنو زده کوونکو، په دې هیله چې تاسو نننی درس هم په صحیح توګه زده کړی وي او په هغې باندې انشاءالله تاسو عمل هم کړی وي، اوس نو تاسو ته کورنۍ دنده درکوم چې هغې کې درې پوښتنې دي. اوله پوښتنه دا ده چې د الله تعالی ذاتی صفتونه کوم کوم دي. تاسو ته ما ویلې چې الله تعالی اووه ذاتی صفتونه دا دي چې مونږ تاسو ته په تخته باندې ولیکل. همدغه رنګ به تاسو هم په خپله کتابچه کې ولیکئ او بیا به یې ولولئ. د الله تعالی ذاتی صفتونه کوم کوم دي؟ د قدرت، ارادې، سمع او بصر معنا ووایئ. دویم سوال دی، دویمه پوښتنه ده، د قدرت، ارادې، سمع او بصر معنا ووایئ. صحیح شو. دا هم تاسو ما په تخته لیکلی دي. دریمه پوښتنه، د علم، حیات او کلام معنا څه ده؟ د علم، حیات او کلام معنا څه ده؟ دا هم شو دریم سوال، په دې هیله چې بیا هم تاسو نننی درس په صحیح توګه زده کړی وي. که غواړئ چې زمونږ نوي درسونه لاسته راوړئ، زمونږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا هم
الله پامان.